السلام علیکم ګرانو دوستان، امید درم چې ټول برخو جوړ یاستئ. ملګرو، په نن ویډیو کې به زه تاسو ته ووایم چې د افغانستان حضرت الله ځاځی ولې فضل حق فاروقي ته رښتینګې نه ده. یعنې فضل حق فاروقي چې ده ته همیشه بولنګ ترسره کې دی، اوټۍ او ډېر زر یې اوټۍ، او دغسې د حضرت الله ځاځی ولې په دغه شپږیزه کې ښه نه چلیږي، ځکه پنځه شپږ لوبې ترسره سولې، صرف یو لوبه کې هغه دو دېرش رنزه کړې وو، نور یو لوبه کې هم حضرت الله ځاځی ښه نه ده ځلېدلی. که تاسو غواړئ له عمل نه ځان خبر کړئ، نو ویډیو تر آخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه شئ. نو راځم زه تاسو ته وایم چې د افغانستان حضرت الله ځاځی، رحمان الله ګربز، دا دوه هغه لوبغاړي دي که نه چې همیشه دوی ته چې لږ ښه غوندې، یعنې لږ ښه بالر دوی ته بولنګ ترسره کړي، نو دوی ورخطا کېږي، پریشر لاندې راځي، تاثیر لاندې راځي، او که ضعیفه بالران ورته بولنګ ترسره کړي، بیا هغوی باندې دوی ډېر ښه بیټنګ ترسره کړي. په دغه شپږیزه کې تاسو وګورئ، هغه پریکټس لوبې هم ځاځی او درې که څلور پریکټس لوبې ترسره کړې، اوس دغه مین لوبې هم درې لوبې ترسره کړې دي، یعنې ټوټل شپږ لوبې کړې. شپږ لوبه کې هغه یو لوبه کې دو دېرش رنزه کړې، نو به ښایي یو لوبه کې هم ښه نه ده چلېدلی. دوه د که درې واړې خو فضل حق فاروقي له طرف نه حضرت الله ځاځی اوټ شوی ده، کله په دوه رنزو کې اوټ شوی، کله په درې رنزو کې اوټ شوی، کله په صفر باندې اوټ شوی ده. نو فضل حق فاروقي ماشاءالله ډېر ښه بالر ده، د افغانستان کې همدغه یو څو بالران دي، خاص کر فاسټ بالران همدغه فضل حق فاروقي ده. یو څو نور لوبغاړي لکه حامد حسن هم نن سبا ښه شوی ده ماشاءالله، د هغه بولنګ هم ښه شوی ده، د دې علاوه عظمت الله عمر ځای هم ښه شوی ده. نو مطلب مې د خبره دا ده چې دغه رحمان الله ګربز او حضرت الله ځاځی کې دغه خبره ده چې لږ غوندې ښه بالر دوی ته مخامخ شي، بیا دوی تاثیر لاندې راځي او خپله ویکټه له لاسه ورکړي. تاسو وګورئ، همیشه د افغانستان ته دغه ګربز ته یا حضرت الله ځاځی ته چې لږ غوندې ښه بالر مخامخ شي، نو دوی بیا خپله ویکټه له لاسه ورکړي. ټوله غټ لامر یې دغه ده چې حضرت الله ځاځی فټ ورک هم صحیح نه ده. ګوره، دا ففټي ففټي ده، کله به چلیږي کله به نه چلیږي، خو زیاتره نن سبا خو یې فوم بیخي خراب ده، او په دغه شپږیزه کې خو حضرت الله ځاځی نه څنګه سه منګه تمه درلودله، هغسې بیټنګ نشي ترسره کولی. نو دوی ته په کار ده چې ډېر خپل بیټنګ باندې ډېر زیات کار وکړي، همدغه رحمان الله ګربز او حضرت الله ځاځی ته که غواړي د افغانستان په ملي ټیم کې دوامداره دوی ته موقع برابره شي، نو خپل بیټنګ باندې باید کار وکړي. شروړیزه لوبو کې خو باید حضرت الله ځاځی وچلیږي، او په دغه شپږیزه کې خو باید حضرت الله ځاځی چا خبره سلیز هم باید وهلې وله، نو هغسې ښه نه ځلیږي. نن سبا فوم خراب ده، فټ ورک مې یعنې هغسې ده چې لږ دته پښو ته بولنګ وکړي، هغه بالر هم لږ سپیډ تیز بولر یي، نو دوی بیا ورخطا کېږي. نو دغه باندې دغه دواړو لوبغاړو ته پکار ده چې ډېر زیات کار وکړي، که نه یې د افغانستان لوبډلې نه به هم دوی ډراپ شي، ځکه د افغانستان په داخل کې نور هم ډېر داسې لوبغاړي راغلي دي چې هغوی کولی شي د افغانستان لپاره په ملي ټیم کې لوبه ترسره کړي. نو دغه له امله ما ته ښکارېده، نو ما غوښتل تاسو سره هم شریک کړم. تاسو په نظر باندې ولې حضرت الله ځاځی خاص کر په دغه شپږیزه کې یعنې دومره ښه نه چلیږي؟ ګربز هم ده خو هغه بیا هم شل پنځه ویشت رنزه کوي، ځاځی بیخي رنزونه نشي کولی. له امله یې لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی شئ، او د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ. نور ښه وخت ولرئ، الله پامان.